یارانو یوه ورځ براین ټریسي ته یو ځوان راغی او ورته ویل چې زه غواړم نړۍ کې سوله راولم، خو ستا مشورو او لارښوونو ته اړتیا لرم. براین ټریسي ورته ویل چې زه هم 4 پوښتنې لرم. لومړی دا چې ته د ځوانانو نړیوال ګوند لرې. بله پوښتنه دا وه چې ته د مایکروسافټ کمپنۍ مشر بیل ګیټس یې. بیل ګیټس هغه وخت د نړۍ تر ټولو شتمن کس و. دریمه پوښتنه یې له ځوان دا وه چې د ملګرو ملتونو سرمنشي او څلورمه هم چې آیا ته د امریکا ولسمشر یې. ځوان دې 4 پوښتنو په ځواب کې وخندل او ویې ویل چې نه. براین ټریسي ورته ویل چې داسې ده، نو ته اول له ځان سره سوله وکړه. د ټریسي او دغه ځوان د خبرو اترو یا مباحثې مطلب دا دی چې کله کله که انسان دغسې خیالونو او فکرونو ته په سر کې ځای ورکوي چې ورته رسېدلی نسي یا یې د پوره کولو لپاره وسایل نه لري، نو هغه کس له خپل ځان سره په جګړه وي. په دې معنی چې دغه ځوان په داسې خیالونو او فکرونو فکر کاوه چې خپل راتلونکي یا روښانه راتلونکي ته هیڅ سوچ نه و. نو په کار دا ده چې خپل سر کې داسې څه هیلې او امیدونو ته ځای ورنه کړو چې نه ورته رسېدلی سو او نه یې د پوره کولو لپاره کوم چانس را سره وي. په دغسې خیالونو سره خپل ځان را نه هېرېږي او ممکن یو وخت هغه وخت را بیدار شو چې خپل راتلونکی به زموږ او ستاسو لپاره تیاره وي او بیا به یې د سمولو لپاره وخت نه لرو. پښتو ټپه هم ده، وایي په تصور مې ځان پاچا کړ چې سر مې پورته کړ ملنګ د دنیا ومه. ځینې کسان همداسې خیالونه او سوچونه کوي او سوچونو کې ځان د نړۍ پاچا بولي، خو نور کسان د ځان پاچا ګڼلو په ځای عملاً لاس په کار کیږي، هڅې کوي که پاچا هم نه وي د شاهانه ژوند نه خو برخمن وي. هیله ده چې د خپل ژوند د سمولو او روښانه راتلونکي لپاره لاس په کار شو، نه دا چې یوازې لوړ خیالونه لرو خو د عملي کولو لپاره یې هیڅ هم نه لرو.